بابا او بو کسو اجنبی پروت دی بچی ساغنی جوندے یا اللہ شکر دے چھ جوندے دے بابا سکھ مسافر دے راسے ٹیکا پیروں کا پیر ہے روشن ضمیر ہے آلے حج ویری کا تا سچا تقدیر ہے کائنات تا تا مختاج دے تا لاس پنام ہو لال دے طول مخلوقات ربطا تستر کی پلار دی او بیاد مخلوق سی سا تا حق مخلوق تا مختاج اکلل کم جستا خوخشی ربا استاز دمر خوخشم چې د خپل مخلوق یو بنده دی آته مختاج مالې داغه د خدمت مقرر کړه هی ربا مالې د دې بنده د خدمت کولو پوره طاقت راکړي افرم مسا هاي
कल का दिन आप लोगों का था और आज का दिन मेरा है। दस इजे तो मेरा वास्ते बुढ़े और लिखा चिसा गिरन दा चिसोक पराशी चिता निकमे दे लव बखी सही खबर है और था सुबह मान अखलास की नन बदा सरा आगा मलकुम राम خان راب وک راب وک د ظلم مزه لانډي او بشلي کی دربان ظلم مکا سوي اسمانيا جنې کا وې د قبر مزي لانډوي پته نه دي کی زمون د مزي نه خو بیا ستا جوړ شو اے بوډه دا سوچ کو بده مخ کی کړو تا خو په دومره بې دردۍ سره زما ورور د غم نه لاندې اوبو ته وغورځو او داسې دې ورته نېغ نېغ کتلو او خاندلې یاد دې شي یاد دې شي وخاندي وخاندي دومره قصیدې ورسره مه کوه اوې په دې غریبانانو باندې به پوټې رحم نه کې تا ډر وکړه چې دا سرمن ته دله وباسم مشر خان ستا پلار دې خودی وبهي هغه چرم په زنانو تور سره باندې لاس نه اوچت کړي زخویم دا بوده تی سیر تکا او دی نمک مردار سر زمان حساب کتاب پاتی دی دا یو یو انتقام بدل بتی اخلم وپر خانیا تانی دی وری دلی چه کل کلا او چو سرا لام دم سوزی ناسی کارو که پیس اوی او ری کگی پاسا پاسا دا تبیم پاسا رکا که ما سره وشت کا نه بابا مال خو اسلام داس اجازت نه راکې دا خو نامحرم انسان دی زه خو ورته لاس نه شم وړی نه بچی دا مونږ ته الله محتاج کړی دی او که مونږ د خدمت نه کو نو مونږ نه به الله خفه شي صحیح ده بابا روچتې کرا سره
پرانی دیر کانو پرانی دیر پرانی دیر پرانی دیر پرانی دیر پاسا و ظالمانو پاسا دیر با ما مو چگا اخو زمان دا مور پاسین دا دیر زیادتی مگر ابی خپنی شی ما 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 مویره گا مویره گا مویره ایسم دردنه وای دو گور ظالمانو ما خود تاسو تاوی اسی یارا پی تیرا که او دا بلا بچو تاسو خدا سری ٹکٹر پورا که تابوی چه نگانو ٹرالی را یارا خان که سم کوی نو ما سر وکا خود ما دیت ایسم موایا زما وخی پا کارغان وخرا خو ادیت ایسم موایا ستا وخی پا کارغان نو ستا دا دی ناپاک وجود وخی بزو پلیوانو سپو خرو پلیوانو سپو دا خو ما تاسو سره وعده کړې وه که نه او په تلو تلو کې ما تاسو سره یو خبره کوله چې په داسې مرګ به م وژنم چې نه به مرې او نه به رغېږې زرا تیرې تیرې خان سوال درته کوم سوال درته کوم بس ماته که یو بچی دی بیا زما د خاندان نخه به م پاتې نه شي تا پرې ما سره چې سم کو زه تیار یم ښه دا ستا د خاندانه دقه یو زوی دی نو زما د خاندان هغه رور څه شو تاسو خو هم زما زوی داسې بې دردۍ سره وژنو چې نه د مرګ پته لګي او نه رسېږي زه به دې خلکو ته څه وایم زه به دې خلکو ته څه وایم چې زما رور څه شو هغه ته د خپلو کړو سزا ملو شوه زما بچی زما کوکۍ بچی په ټوله دنیا کې وشرمور رسوای کړه بالکل تروری دا ډیر د غیرت کار وکړه ځکه چې هغه ډیر غټ غټ یو کو چې ستا ګونګې لوري وتښتېده تې په دې ټول کلي کې رسوا کړې خو زه خو هم تا په دې ټول کلي کې رسوا کړم زه به دا سترګې خلکو سره څنګه لګوم وایي به چې څه شوه ساغه خاني څه شوه ساغه بدماشي چپ ته په هغه ورځ رسوا شوې چې تا جنکۍ په بازارونو کې ګډولې د جنکو په سر باندې پیسې اخېستې سر څه نه خبرې تا هغه ورځ رسوای اوس نه نو اوس خو به ووره که نه نو بیا ټک شوه بوډۍ تا به م اوس زه د بلاخاني هغه زړو ګناهګارو سره کېنومه او ګورو به دنه جوړوم چې بدنام یم نو داسې په اسانه خو دې نه پرېږدم زما یار زما دوست یا زما د مشال خان په مخ کې د سین منځ ته لړکو ولې د چا بچی نه و دقه خو چلو بچی چې دا سخت ترې لیدلې وې تا به چرم داسې حرکت نه کړو راځه راځئ چې باقي به ولی په حجره کې چې روټې ورکړو دا بوډۍ ډېره کمزورې ده نه مشال خان د دوی د ظلمونو ته نه یې خبر دوی چې زما کوم بد خل جوړ کړی وو که د هغې یو یو سیسکه خانستا ته بیان کړم
حیران بشی په مزه مزه خو دې بدلې نالو کنه بخشه بخشه بابا بابا بچو اچا رښتیا ویلې دي چې نن پسې سبا شته بچی کشر خان پس بدی دیر زر ولیکم ما انا خان بس نادم زي تسو قصر
Oh!